په کوېسچن 4 کې موږ سره چې کوم فرکشن ګیون دی هغه x ډیوایډډ بای x سکویر پلس 4x ماینس 5 دا به موږ اوس سالف کوو. ښه سولوشن ګیون فرکشن موږ سره څه دی؟ ګیون فرکشن دی چې x ډیوایډډ بای x سکویر پلس 4x ماینس دا پلس نه دی دا ماینس دی 5. نو د دې ډینامینیټر کې ګورئ لږ داسې کار به وکړو چې د دې ډینامینیټر به لږ حل کړو. ډینامینیټر به چې حل کوو نو موږ به راواخلو چې x سکویر پلس 4x ماینس 5 دا به فیکټرایز کړو. لکه دا زه داسې لیکلی شم چې x سکویر د دې په ځای زه لیکلی شم چې پلس یا که زه ولیکم چې ماینس x پلس 5x د دې نه به ګوره 4x واپس راشي ماینس 5 د دې دواړو نه چې x کامن واخلم نو x ماینس 1 او د دې بل نه چې 5 کامن واخلم نو x ماینس 1 او موږ سره دوه څیزونه رالو x ماینس 1 x پلس 5 نو د دې ډینامینیټر کې به زه دا څیز ولیکم. دا زه داسې لیکلی شم چې دا کوم فرکشن دی دا زه ولیکم x ډیوایډډ بای x ماینس 1 انټو x پلس 5. اوس تاسو د دې ډینامینیټر چیک کړئ. ډینامینیټر کې دوه فیکټرز دي یو بل دواړه یو شی دي نه نو دا فرست کیس دی چې نان ریپیټډ لینیر فیکټرز پکې دي. دا به موږ څنګه کوو ګورئ پین بم چینج کوم په بلیک باندې ور کنټینیو کوم. دا به موږ کوو داسې چې a divided by first factor یعنی x minus 1 plus b divided by second factor یعنی x plus 5 دې له به زه سټار نوم ورکوم. او نیکسٹ ټیپس موږ څه دی موږ به دا ډینامینیټر ملټیپلای کوو. ملټیپلای دا چې کوم ډینامینیټر دی x minus 1 او x plus 5 both side دا both side ملټیپلای کوو. ها چې دې سایډ سره زه دا ملټیپلای کوم نو تاسو به څه شي دا x plus 5 دا به دې سره کینسل شي جسټ x به پاتې شي. نو دا زه دلته لیکم چې x is equal to دلته کې دا a دی دلته کې چې کوم دا a ډیوایډ بای x ماینس 1 دی دې سره زه دا ملټیپلای کوم نو دا x ماینس 1 به دې سره کینسل شي a او دا دواړه به پاتې شي. ټیک دی جی. نو زه به ولیکم چې x پلس 5 او یو a بیا پلس دا چې زه دې بل ټرم سره ملټیپلای کوم نو x ماینس x پلس 5 x پلس 5 به کینسل شي د b او د x ماینس 1 به پاتې شي. نو دلته کې به زه ولیکم چې x ماینس 1 او بیا شو b. اوس دا ملټیپلای کول دي یعنی x is equal to دا چې موږ ملټیپلای کوو ګورئ ax پلس 5a پلس bx bx اور دا ماینس b. اوس دا x چې کم کې دي دا یو ځای کوي او دا کم کې چې نشته دا بیل ولیکئ ګروپینګ وکړئ نو x is equal to ax plus bx او دا چې کم کې نشته 5a minus b. ها دا a دی نو د دې نه به x کامن اخیستی شو نو x is equal to a plus b to x او بیا چې کوم دی پلس 5a minus b. نو اوس کمپیرینګ کویفیشنٹ وکړئ کمپیرینګ کویفیشنٹ نو ګورئ د دې x کویفیشنٹ دی موږ سره په دې ځای کې a پلس b او دلته کې موږ سره د x کویفیشنٹ دی 1 نو د دې دا مطلب چې د a پلس b دا د 1 برابر دی. نو زه به دلته ولیکم چې a پلس b is equal to 1 او دې ځای کې کانسټنټ ټرم سره شته هم نه نو چې نشته مطلب دا ټرم 0 دی دا شی مطلب 0 دی ځکه چې دلته شته نه نو زه به ولیکم چې 5a minus b is equal to 0. دا دوه ایکویشن موږ سره راووتل. اوس که دا ایکویشن زه دا 5a minus b is equal to 0 د دې نه اندې کېدم او دواړه ایډ کړم نو دا دواړه به کینسل شي
او 6a یعنی 5a او 1a دا چې پلس کینو 6a دینه موږ سره راشي 1 یا a is equal to 1 by 6 ټیک شو او دا equation ګوره given دی چې a plus b is equal to 1 دا په دې کې واچو 1 by 6 plus b is equal to 1 سمپلی تر راوړو دی خو نو b به موږ سره راشي 1 minus 1 by 6 دینه لاندې 1 او دا به موږ سره راشي minus 5 divided by 6 نو د b ویلیو موږ سره سره له د b ویلیو زه دلته کې لیکم چې دا موږ سره ده minus 5 divided by 6 دا به موږ په سټار کې پوټ کو put in equation star star equation کوم دی دا به زه دلته راوړم دا equation دا به زه دلته راوړم او په دې ځای کې به زه چینجز وکړم A او B لکه A په ځای به اوس موږ 1 by 6 لیکو 1 by 6 او B په ځای به موږ څه لیکو minus 5 divided by 6 که بوک کې کوېسچن داسې وو نو دا هو ډېره ښه خبره ده انسر دا وو که دا انسر نه وو نو تاسو دا لږ نور هم سمپلیفای کولی شئ څنګه یې سمپلیفای کولی شئ 1 divided by 6 time x minus 1 minus 5 divided by 6 time x plus 5 نو دا هم انسر کې دی او دا دواړه انسر دی چې کوم تاسو پرېږدئ تاسو کم کوئ هغه تاسو مرضي ده په پیپر کې که تاسو دا هم ولیکئ تاسو ته به پوره نمبر میلاویږي او که دا هم ولیکئ تاسو ته به پوره مارکس میلاویږي